د جنسي استحصال یا ناوړه ګټه اخیستنې لپاره هیڅ ډول زغم شتون نه لري. د ترکیې د کډوالو د حقونو دفتر یعنی RRT کې موږ ژمن یو چې خپل خدمات د اخلاقي اصولو او سازماني چلن قواعدو سره سم چمتو کړو. د دې ژمنو څخه یوه دا ده چې زموږ د ټولو ګټه اخیستونکو د جنسي استحصال او ناوړه ګټه اخیستنې پر وړاندې ساتنه وکړي. د ترکیې د کډوالو حقونه دا ډول کړنې د بشري حقونو او د خپل بنسټیزو ارزښتونو او اصولو څخه د نه منلو وړ سرغړاوې ګڼي او هر ډول داسې اقدام او هڅه یې زموږ لپاره د زغم وړ نه ده. جنسي استحصال او ناوړه ګټه اخیستنه څه ته وایي؟ جنسي استحصال په دې معنا دی چې د جنسي موخو لپاره د زیانمنتیا، توپیر ځواک یا باور له موقف څخه د ناوړه ګټه اخیستنې هر ډول هڅه یا عمل دی چې په دې کې د بل کس د جنسي استحصال څخه مالی، ټولنیز یا سیاسي ګټه اخیستل شامله ده. ناوړه ګټه اخیستنه په دې معنا ده چې د جنسي طبیعت حقیقي یا ګواښونکي فزیکي مداخله بل شخص ته که په زور یا غیر مساوي یا اجباري شرایطو کې وي. د کډوالو حقونو ترکیه په کلکه توګه ژمنه ده چې ډاډ ترلاسه کړي چې هیڅ کارمند یا استازی د دې د چلند کوډ څخه سرغړونه نه کوي او یا د سرغړونې هڅه نه کوي. که تاسو د باور کولو دلیل لرئ یا په شخصي توګه شاهد یا تجربه لرئ چې د RRT کوم غړی د دې اصولو څخه سرغړونه کړې ده، موږ له تاسو څخه غوښتنه کوو چې مهرباني وکړئ زموږ د یو فیډبیک او شکایت میکانیزم په کارولو سره موږ سره اړیکه ونیسئ، کوم چې زموږ په ویډیو کې په تفصیل سره تشریح شوی. دا ویډیو د کډوالو د پیوستون شبکې یعنی ریفیوګی سولیټری نیټورک په ګډون جوړه شوې.